اسلام علیکم کتن کو ملنه تاسو بخیر خیر سره من سره حزب الله سکندر او په خپل وای غنی وایم نه نه ما وایا نه وایا نه نه وایا نه عبادت در سره دا غنی لاوچ دینو او اغه ان اشتکر دی ډیر زیات مننه د دې کې راغلی یو نوخار دا نوخار کمی کمی پارتی سکندر نه نه دغه ګره تا سکندر کمی پارتی جنا پارک دی لیک دی خو ګوره کنه یار د دوبه نه راغلی نو یار په سر په خپل خبرې کوي کنه یار الګا دې دې خبر روانه ده ما حزب الله سره نه دا اصل پنجابی ری خو دا حزب الله ادری یاران والا دی او دا سکندر دی ډیر لريات خلق او یوټیوب باندې خصوصي تور باندې موږ چې کوم یوټیوب دی نو په هغه باندې سکندر ته پوسټ دی ځات کیږي چې کړه ادری یاران موږ ذکر کو نو دا سکندر دی سکندر خو ګوره په ګروپ کې څلور یاران دی واتس اپ او بالکل اصل نمونه اگرب نو ماخله نمونه چولکتی جی مردان اوارڈ هنم دی یاره دل رواني او حزب الله دا هغه کوم دی رات روان دی دا حزب الله دی کنه چې بالکل کله دیو په سایډ یو کله بل په سایډ او کله دور خلافی دیر ذات مننه او هغه انیسی هغه چې روان دی انی سره مخه نام مرغه مو توخه او ویډیو دا او هغه می خبره تر او بیک کیمرا بیک تو کو فرنٹ دسنګي خیر سب کی وای سب کی چسه پرلو بیا غوا یار نه زما پړ ما پړ وسنی شته په دې کې بیا په تاړې تکلیف تیر شوی دا غږی کرو کا نه نه خیر دې دوستان کو دا سی کنه ته دوستان نو خطه د خیر تمه نشو کول دې کې قط دې کې حقیقت خو بوي دوست بڑے کمینه ہوتے نه کمینه نہیں ہوتے دوست بڑے وہ ہوتے ہیں ڈاٹ ڈاٹ ہے نا او بل خبر دا چې لکه نن دا به و سبا دا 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 و لکه تازه انت ابي وي اه لکه مشک نشته ما وي حزب الله ما تیر شو حزب الله تم به حزب الله تیر شو دا به و ابي هغه و تا دا و يلا پسې زمان کار دي مومنت زمان نمبر تیر شوی دي او هغه چې دي هغه هغه پسین کې میخه پرته دا دا چې کوم اریګیشن ولا دي هغه ته مچ یار کاندي دا میخه رته خیمه دا میخه چې ده نو تاسو لګه غري دا که یو میخه ده کاریا ته لګلګه شانتي د قمی خاله نو اریګیشن ولا کاین لګرشه داخل لر کده وای داخل صفاو بدی نو خار ولا کتا سم چرتا وینه دا نو سبسکرایب کې دغه زمونږ ډیر مزیدار مرګری تکړه مرګری او د ټول نه بنیادی خبره دا شیدا مرګری شیدینو واقعي فضل را پوری مرګری دی واګه مرګری دی ولا دا شانتي قائم دائم لري درې یاران په شکل کې مونږ د ریډیو دلبر په ذریعہ باندې هم تاسو ته وایو شیرا مونږ سره چیدینو تاسو سره چټ چټ وی هله ګوري یو بل پروتو خندګانی صرف چې تاسو په مخ باندې خندا راشي او اوس نو خار کې موجود دی جنافار کې واقعي جنافار چې ډېر مزیدار ځای دی اورال خیبر پختونخوا کې وګورئ نو خیبر پختونخوا کې 400 د ټول نه پاتې ضلع ده رستو ضلع ده او د دې بنیادی وجه همدغه سیاسي دغه پولیټیکل خلک دي په ټاپ باندې پېښور بیا او پسې مردان بیا نو خار او زموږ 400 چې کوم د سیاست ګړ ګڼل شي د بدمرغه هغه چې دی نو همدغه شانتې پاتې ده او د دې ذمهوار همدغه سیاسي خلک دي کوم چې موږ ټول سپورټ کوو تاسو ته میمه چی دا ویڈیو لائک هم کې شیر هم کې ځکه چې ټریول ټو نو خار او خصوصي تور باندې دا نو خار چې کوم خلک دی واقعي ډیر خواږه خلک دی درانه خلک دی پښتانه خلک دی نو په کار دی چې زمونږ د نو خار په هانتي چې دینو زمونږ 400 هم ډیولپ شي دا پېښور په هانتي 400 هم ډیولپ شي څنګه چې نور ازلا دي نور زلو حق دی نو په کار دی چې دا هم شي ټیک ده کنه جناب مازیګر ټیم ماخامي ټیم او میلرم دا صبح دا ویډیو خوښوم کمنٹس پہ ضرور کے چیک مکم و ضلع سرتا سو تعلق لرے اخبل ضلع نم لکھے لان دے سر ان شاء اللہ تعالیٰ وقتاً پوختن ضلع و ترازو ضلع کی برق شانتی خ انداز سرا ویڈیوز شیئر کو نو دخبل ضلع نم پہ ضرور لکھے چلان دستہ کو مزل رہا او خام خا یو کمنٹ ضرور ددی ویڈیو حوالے سر اوکے او دا یارانو حوالے سر خام خا ہوا ہے ٹھیک دیکھا نا سر سو یاران شتی کنا دلو اللہ پمان